وایي زما په خیال جوړې بیخي درانه زړه صبر شو داسې موسم کې خو په کار و چې یاد کړی دی وی یا لکه ملګرو سلامونه مې در واخلئ عادل ارمان یم او د خپلې پاڼې عادل ارمان نه در سره بیخي نیغ په نیغ یم د مفتي اظهار الله هلال صاحب خواله صخرې ته راغلي وو او اوس دا دی واپسي ده په شړق باران دی سپرلی دی او سمه ډېره یخني ده او دا پته نه لګي هلکه ته څوک یې حضرت زید خاموش رحمت الله علیه ګبین جان دی د ګبین جان خپل نوم چې دی مطیع الله دی مطیع الله تراب هم ورته ځینې خلک وایي او دا چې دی نو خاموش صاحب په دوو ټکو کې د ده صفت دا څوک دی دا تعارف وکړه په دوو ټکو کې عدنان انیسګل صاحب دا خو دې په درېو ټکو کې وکړو په دوو ټکو کې وکړه انیسې دی انیسې دی ملګرو اوس مونږ روان یو او دا لاره تاسو کتلی شئ چې هر څوک اوبه اوبه ده خو دونه خټې نه ده او ټپه ده وایي باران د ځمکې آبادي ده شیرینه یاره زه په تا آباد یم خدای خو دې دوی تباه و برباد کړي څوک چې زما ګلاب وطن بربادوي نه انیسګله یو دوه شعرونه په تا دې کې راته ووایه دا زړه مې څه نری نری خوږېږي په باران کې یو کس دی چې په زړه مې راورېږي په باران کې واه واه ته ګوره د دې پورې چم نه ښکلې خوشبو راغله د یار ښایسته زلفان جوړې لمدېږي په باران کې واه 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 خاموش صاحب په نغدو کې راته یو دوه شعرونه رشید کمال وایي خدایه باران ودرې بهانه کې ورله ورکه هر وخت کې راته وایي چې باران دی او باران دی واه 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 ګبین جانه نه وې ټپه ووایه دغه ټپه مې وختي کړې وه هسې واه واه وکړه واه واه د شاعر زړه کې که سودا وي دا وي چې څوک به ووایي چې واه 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 بس د دغه شعر سره مالم راکړي اجازت وایي زما په خیال جوړې بیخي درانه زړه صبر شو داسې موسم کې خو په کار و چې یاد کړی دی وی نو هلکانو باران دی اوس په مونږ ګاډي د ودرېږو راکړي اجازت په لوی الله مو سپارم د خدای په امان